پروفیسر ډاکټر اسرار اتل یو نظم را ته په دې موقع را یاد شو چې د خار د شور او د لوګو چې تنگ شوم د کلی غیږې ته ځان اورسوم او سر شم په پولو په پټو د کلی چې د فطرت غیږې ته ځان اورسوم چې لگا سا واخلم نو مور می وای کلی تسلا دشمنول رازی دوستان پردیشو ستا خپلوان پردیشو خوشی محفل تا چالی دول رازی ولی د لوی خار سینه تنگ شو سو ولی د لوی خار سینه تنگ شو سو چې ته د کلی کوټه ګول رازی اجرې ډا ګنا ټول شاټ شاټ پرتدی لوبي کوسو کې ماشومان نه کوي لونه ګډ دی غوبلونه ګډ دی خو شرونه دهکانان نه کوي بل ځوانان شته د ادم کلی کې خو نه پانزیب شته د نشړنګ شته دی پدار ختلی د الفت داویدار مینې اوس دلته په پیسو کیږي کسو کوي دلته کې حق خبره ګمان پې زر د لیونو کیږي نو د دمې ځای نه لري غېږه کې اوس دا هغه سوری هغه ګل کلی دی اختیار یې ټول پردو لاسونو کې دی ستا په نامه ده خو د بل کلی دی نو که دې ته کلی وایي ژوند داسې وي نو بیا راځه دغه دې خپل کلی دی نو سامی ڈوبا شی پزڑا میں سیا دلی راشی دا آواز بے سم بس خلیتا دلی ونی راشی مورے مورے زبر آزم آوس رخصت را کچ کل دلتا مین شی امن شی خندا شی خوشالی راشی زڑا موڑے پاسے گم دا مور غی گنا لارشم دا خار پردو پردو نا لارشم اور دا کلی روغ لی ونی نشم لی دے لارشم دا خار سم لی ونو لارشم دیرہ مننا جی تینکیو ډېر زبردست ډاکټر صاحب ډېر زبردست ډاکټر